Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Grano Kutunku Muzaffar Shayam aw yo perabyan stazu sara da studio no mukhatibyan. Grano Kutunku zamung da studio da programuno silsila rawana da aw badagi programuno ki munga da tehsili bari court sara taluq larun ki aga siyasi aw samaji masharan khpal studio tara gwaado aw da gui nuqta nazar chi kam de aga stazu sara khpal screen bani sharikau. Pa nanani program ki zamunga melma de grand mashar Shah Hussain Bacha so چې یو سیاسي او سماجی شخصیت ته دلته کې په سیاست کې هم او په سماجی کارونو کې هم خپل هلی ځلې کوي زمونږ نننې سیشن د دوی سره دی او د دوی سره به په دغه حواله باندې خبرې اترې کوو ګرانده په خپل پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایي ډیره مننه درته وایي ګرانده چې تاسو سیاست هم کوئ د دغه سره سره تاسو سماجی کارونه هم کوئ او بیا په سوشل میډیا باندې تاسو انتهایی اکټیو یې او د خپل جذباتي خبرو د وجې نه د خپل جذباتي تقریرونو د وجې نه په سوشل میډیا کې تاسو ډېر ان یې نو دا راته ووایئ چې نن سبا ستاسو په سوشل میډیا په څه موضوع باندې تاسو نن سبا بحث کوئ بچا صاحب ډېره مننه زه ستاسو د ایم پی نیوز ډېر شکریا ادا کوم چې تاسو ما د خبرو کولو مقرر کړه نو نن سبا خو زیاتره که تاسو وګورئ نو مهنګایي ډېره زیاتره ګرانی او خلکو ته ډېر زیات تکلیف دی نو دا په سوشل میډیا باندې دا خبره زیاته چلیږي او زما په خیال باندې چې په دغه باندې مونږ بحث وکړو او بیا زمونږ چې د پی ټی آی خاص کر څومره کارکنان دي مشران دي په کار دي چې هغه په دې باندې کنټرول وکړي په دې باندې بحث کوي په دې باندې ویډیوګانې وکړي په دې باندې پوسټونه شیر کړي او د خپلو مشرانو نه په کار دي چې مونږ تپوس وکړو او دې مسلې حل راوباسو ولې چې دلته کې غربت زیات دی او د دې پته خو زیات تر چې دی نو د مهنګایي پته چې دی او غریبانو ته لګي کم چې دی اړی مار دي نو هغه تر دې پته لګي چې را مهنګایي څه شی دی او نن سبا د حالات څنګه روان دي مالدارو خلکو ته کاروباري خلکو ته خو د دې خبرې پته نشته رہی خصوص زیات تر ګناه چې دی نو زه خپلو د پی ټی آی کارکنانو ته کومه چې تاسو خو د انصاف او د تبدیلۍ په نوم باندې اوټ غوښتی دی او ورکړی هم دی ٹھیک نو پکار دا چې اوس مونږ د دې خپلو مشرانو نه دا مطالبه وکړو چې دا ګرانی ده د دې تاسو دا کنټرول کړئ دا اولنۍ مطالبه زمونږ د پی ټی آی کارکنانو له پکار ده چې دا مطالبه د خپلو مشرانو نه وکړي او دا مسله حل کړي نور خلک به خامخا مطالبه کوي نور کوم اپوزیشن پلټۍ نشي دي هغه به خامخا وایي د دې خلاف په جلسې جلوسونه کوي هغه دومره زور نه اخلي زور به زمونږ د پی ټی آی چې کوم کارکنان دي هغه به چې هغه را پاسي او دې خلاف اواز پورته کړي د خپلو مشرانو نه تپوس وکړي زما په خیال باندې چې د دې خبرې زور به بیا زیات وي نو د دې وجه دا ده چې مونږه که تاسو فکر وکړئ نو زمونږه سیاست چې دی زیات تر مونږه سیاست د خپل مفاد لپاره خلک کوي زیات تر هغه د دې ملک د مسایلو باندې سیاست د خلک نه کوي که تاسو اوس وګورئ هبروز چې په کابل کې و ساری په دې مدین کې چې کومه جلسه وه نو وزیر اعلی زمونږ راغی هلیکاپټر کې راغی یو طرف ته وایي مهنګایي ده بل طرف ته وایي پروتوکول نشته دی او بل طرف ته په هلیکاپټر کې راځي او بیا زمونږ عوامو ته وګورو چې دا زنده آباد مرد آباد چې کوي نو چا دا تپوس کړی یو کس دا پاسېدلی دی یا هغه دا کوېسچن نه چانه کړی چې را تاسو څه مسله ده ټیک نو د ټولو نه غټه غلطي چې دی هغه کارکوندلې پی ټی آی چې په کار دی چې په دې مسایلو باندې سیاست وکړي او د خپلو مشرانو نه تپوس وکړي نو دا مسلې به حل شي که چېرې مونږ صرف زو جلسو ته او د هغو سره تصویران وباسو او هغه په سوشل میډیا ورکوو په هغې باندې فخر کوو نو زما په خیال باندې چې روان حکومت ته به ډېر زیات بېوقوفي چې دې خلکو له به ووټ ورکوي ځکه چې حالات چې کوم روان دي نو زما په خیال باندې ډېر انتهایي خراب حالات روان دي او دا هم تاسو په شروع کې و چې دا صرف غریبانو د پتره او غربت چې په پاکستان کې ټول نجات خلک چې دي نو هغه غریب دي نو په کار کې د دې لپاره کې دوه غوړي د پلټیر مخ په وړاندې لاړ شي نو دې کارکنان له په کار ده چې دا پټوان وباسل دا ضروري نه دي او مسله چې دی نو هغه د مسایلو په مسایلو باندې په کار دي دوه خبرې وکړي خپلو مشرانو سره راپاسي نو هله به دا ملک ترقي کوي هله به دا پلټي مخ په وړاندې ځي ګرانده منیر بونیرې وایي وایي سپینې سپینې مو آیا که ژوند کوي ستاسو په سوشل میډیا تاسو د خپل فیسبوک آی ډی نه لایو راشي نو څه وجه چې دومره جذبات مو اخلي چې خلک ته به ډېرې بدې ردې هم وایي
او ډېر جذباتي استاذو خبري نو خدا وجه د څنګه چاغو دا شعر ویل چې سپینې سپینې مه وایه نو زه هم چېرې سپینې سپینې ویل پکار دی او دا خو د هغه د هغه پښتو متل دی وایي د تبې د تا وته اورې نه د تبې د تا وته خبره کړې ده سپینې سپینې ویل پکار دي سپینې سپینې سړی نه وایي حقیقت وینا نه کې نه ته زه سره مسلمان نه یم او چې ته سپینې خبره کوې نو الله به ستا ملګرتیا کوي او زه چې اکثر غصه شم نه زه غصه په دې شم چې کله مونږ پی ټی آی له ووټ ورکولو نو زمونږ مشر هم په خپل تقریر کې دا خبره کوله چې مونږ به د آ زما کارکنان به د هغه زړو پالټو په شان دي د هغه خلکو په شان دي منه چې کوم زه غلط کار کوم په کار چې ما ته وایي چې دا غلط ته چې صحیح هغه ته به صحیح وایو نو زه را غوسه کیږم په دې باندې چې مونږ د عوامو سره زموږ مشرانو مونږ په خپل زموږ کارکنانو د الیکشن په دوران کې کوسه په کوسه باندې مونږ د خلکو سره وادي کړي د انصاف او د تبدیلې او دغه سي زموږ مشر عمران خان هم او په سټیج باندې زموږ د نور مشرانو د خلکو سره دا وادي کړي دي نو په دې وجه باندې ما له غوسه راشي نو زوست د پی ټی آی نه لږ زو پټټه شوی ما پټټه شوی په دې ما چې زو د غلطو پالیسو سره چا سره زما ذاتی دښمنی نشته د پی ټی آی سره زما دښمنی نشته زما د غلطو پالیسو سره دښمنی زما د هغه خلکو سره دښمنی د هغه خلکو نه زما نفرت ده چې هغه جلسو جلسو نه صرف د تصویرونو لپاره زی او خپل آیډیا او د لایک او د کمنټ لپاره تصویرانو باسي او د عوامو د مسایلو خبره نه کوي ځوانه په دې شی باندې غوسه راځي نو ځوبازي نو وخت اکثرو داسې خبرې وکم چې بیا خپه یم خو نه خپه پدې نه یم خوشاله په دې شمه چې را زو خبره د مسایل کوم نو زوبا د پی ټی آی چې څومره کارکنان دي او هغه مهنت کړی دی او هغه د انصاف پر تبدیلې په نوم باندې ووټ ورکړی دی او د خلکو نه غوښتنه نه زغوت د میسج ورکوم که تاسو په حقیقت کې د ملک تبدیلی او د مظلوم عوام د غریب عوام ملګرتیا کوي او په دوه خپکیږي نو برای مهرباني تاسو د خپل حکمران چې کوم دی موجوده ایم پی ای ایم این ای شو لدنه پکاره تاسو د خپل علاقې د مسایل او مطالبه او هغه حل کوي د دې خبرې کوي پټوان ډېر زور مور کوي پټوانم خلک وباسي هغه هم د سوشل میډیا یو خپل را خو دا غن زیات خپل دار چې مونږ د عوامو مسایل حل کوو نو دا چمچا چمچګیری په دې ما چې یو خبر وشي او هغه د عوامو په مفاد کې نه او بیا هم دغه ملګرتیا یو سړی کوي او هغه ته سر سر کوي او دغه مخالفت نه کوي نو دې ته زه چمچا څنګه ما چې دا د خپل مفادو لپاره خاموشي اختیار کی کچری د چمچنه وینو د چې پکار د چې د دې علاقې د دې عوامو د خیر خګړی خبره زمونږه مشران نه کوي د پی پالټۍ کې دا خبره نه کوي او چې پکار د دولت جواب ورکړي چې جواب نه ورکړي او د خاموشي اختیار کړو دا مسله ده شو چې دا چمچا شو دا د چمچا وایو بیا ډېر مننه ګران د خپل قیمتي وخت را ګولو یو جهان مننه جی ګرانو کتونکو زمونږه په نننی پروګرام کې زمونږ میلمو شاه حسین بچا څوک چې یو سیاسي او سماجی شخصیت دی ویل نون کس ته په سوشل میډیا باندې دوی هر وخت ان وی او د دوی خبرو ته خلک وګوم دي انشاءالله یو بل پروګرام د یو نوي میلمه سره به بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږو تر هغې دمه خپل کوربه مظفر شاه بچا اجازه ورکړئ دلو الله پامه